دای ورور ته پوښ کړی دی چې یو سړی قسم وخوري، قسم په دې طریقو وخوري چې زه به که ما دا پلانې کار وکړو نو زه به کافر یم، او که زه مړ شوم نو زه به کفر باندې مړ یم، او بیا دې کس دغه کار وکړو او مړ شو نو آیا به کفر باندې مړ شو که مړ نه شو؟ الجواب، قسم په دې طریقه سره خوړه چې زه به کافر یم یا به یهودی یم یا به نصرانی یم یا به هندو یم، دا ګناه ده. دومره جذباتي کېږم مه چې خپل دین ګډوډ کړې. بعض وایي لا اله الا الله محمد رسول الله، بعض وایي زه به کافر یم، بل بعض وایي د مور سره مې زنا کړې والعیاذ بالله، بعض وایي د خور سره مې زنا کړې، بعض وایي لور ته مې ښځه ویلې. دا داسې خبرې شوې، دا ناروا طریقه ده د قسم چې زه به کافر یم. ښه، په حدیث کې درځي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې د ثابت بن الضحاک رضی الله عنه روایت دی، من حلف بملة غير الاسلام كاذبا متعمدا فهو كما قال. چاچی دیش قسم خو اسلام نه لاو بل دین باندې دروغ او متعمد او قصدا فهو كما قال، نو دی بس دغه شان شو سی چی ویلی زلت اشکال شو چی دی دیش شو نو دی متو دی کافر شو، نه دی متو دیش نه چی دی مطلق کافر شو. فهو كما قال نو دې هم هغه شان شو څنګه چې د وی خو په شرط د دې چې د اراده یې د کفر دا خبره کړي په دې ښه سوچ او سمجھ یې وته چې زه به کافر کېږم والعیاذ بالله، نه که چېرته دا سوچ یې وو نو بیا دې څه شو لیکل، او که نه د مبالغه کوله ځان یې د یو کار نه منع کوو چې زه به پلانې کار نه کوم، او که چېرته مې دا کار وکړو زه به یهودی یم، زه به نصرانی یم، زه به هندو یم، زه به مجوسی یم، زه به کافر یم، نو دا بیا ګناه ده، د دې نه به توبه وباسي او کافر کېږي نه. په دې باندې د علماو اتفاق دی، دا مسله اتفاقي ده چې په دې باندې کافر کېږي نه. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله د علماو دا اجماع په دې نقل کړی دی. اختلاف صرف دې کې دی چې په ده باندې کفاره د قسم شتي او که نه، ځکه چې بعض علماو دا قسم قسم نه دی، خو صحیح خبره ده چې کفاره به شتي. نو بس چې کوم سړي دا وایي که ما دا پلانې کار وکړو زه به کافر یم، نو دی ګناهګار شو، د الله په دین پورې ټوغې کوي، دا یو قسم ټوغې، د دې به توبه وباسي، د دې ګناه نه به رجوع کوي، الله ته به ژاړي. دویم کار، که دا کار یې وکړو نو بیا به کفاره ده. کفاره د قسم هغه موږ نورو ځایونو کې ښه واضح کړې، او که چېرته دی مړ شو لکه څنګه چې دې سوال کوي چې دې ورور دا خبره وکړه او بیا مړ شو او هغه کار یې کړی دی، نو دا کفاره به د ده د مال نه ویستل کېږي که مال چې ده پرېښودی. سورة النساء کې ما د میراث مسلې تفصیلا ذکر کړی، هلته پکې موږ دا هم ذکر کړی وه چې کله یو انسان مړ شي هغه نه مال پاتې شي، نو په دې کې د انسانانو چې کوم حقوق دی هغه به ویستل کېږي، د الله چې کوم حقوق دی هغه به ویستل کېږي، وروسته به دا مال به تقسیمېږي. نو د الله په حقوق کې دام دي چې د قسم خوړلی او بیا هغه کار کړی دی او کفاره نه ده ورکړې، نه کفاره به د میراث نه اخیسته کېږي که مال چې میراث کې پاتې شوی دی. والله اعلم.